دبئی کې د اساسو معاملہ ایف ائی اے ذرائع وای چې د خیبر پختونخوا د وسل وخت کسانو نمونه مخې ته راغلي دي چې پکې 22 کسانو ته نوټیس جاری کړی شوی دی ایف ائی اے چارواکو تر مخه د ټولو کسانو د اساسو تحقیقاتو لپاره ټیمونه جوړ کړی شوی دی آخر کار د داوو نوټس وروسته د خیبر پختونخوا د صحت وزیر عملی اقدامات شروع کړي کیٹی ایچ کے پا غلط انجیکشن لگولو دا انکوائری رپورٹ رستو دا خیبر پیچنگ اسپتال ڈائریکٹر او میڈیکل ڈائریکٹر دا اہدونا لرکڑی شوی دی خیبر پختونخوا محکمہ صحت کے دا جالی ڈاکٹران و انکشاف شوے پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل دا صوبے پا مختلف برخو کے تعینات دریدیر ڈاکٹران و ڈگرے جالی گرزبولی دی ایم ڈی سی مطابق جالی ڈگرے لرون کی ڈاکٹرانوں کی پینز شانگلہ کے سلور ملکن کی درے درے ڈاکٹران سوابے و لور دیر کے دیر وقت را سے تعینات دی خیبر پختونخوا کے رکال دوزر نحم لسم پا نسبت تر حگرے کے درینوی پیشتدہ کمے راغلے رے پولیس لغوا جاری کریشی بھی ریپورٹ ریپورٹ مطابق کال وزرات لسم کے اویا کسان دا تر حگرے پیخو کے پاہک رسید لی دی خواجہ برادران پیراگون سیٹی سکینڈل کیس کے لاہور احتساب عدالت تڑواندی کریشی دی دا عدالت نباہر دا نون لیگ گنچ میر کارکنان جمع شوی دی پر سخت سیکیورٹے کے دوار رونہ عدالت تڑواندی شوی دی دا افغانستان روانی کشالی پائیدار حل راوستو لپارا خطر کی دا طالبانو او امریکی نمائندگانو ترمینزا دا مذاکراتو پراو نور ہم غزبلی شوی دے پینزر وزی دوران شوی خبراتو روکی دا امریکنی فوزیانو پا انخلا کی دیانو تبادلہ او بلیک لسٹ نا دا طالب مشرانو نمونہ لرکولو پا معاملہ خبری شوی دے دا مذاکراتو مرحل بنن ہم جاری وی افغان ولسمشر ڈاکٹر اشرف غنی ویلی دی چې د امریکي او طالب نمائندگانو ترمنځ خبرو اترو عمل کې د افغانستان موجودګي ضروري ده باید چې مذاکرات د افغان اساسي قانون چوکاټ دننه وکړي شي کشمیری وګړي د بهارتیو می جمهوریت د تورې وسی په هیڅ مانځي مقبوضه وعده کې مکمل هړتال دی سرینګر کې د بهارتي فورسز تازه کارروایانو دوران دوه نور کشمیریان شهید کړي شوي دا عوامی نیشنل پارٹی رہبر تحریک خان عبدالولی خان دیار لسم برسی نن مانزلی شی دا ولی خان و باچا خان دا کلیزو پا مناسبت این پی دا باباگانو ہفتن مانزی دے سلسلہ کے دا خصوصی پروگرامنو تابعہ روان دا مشہور اداکارہ روحی بانو پا ترکی کے امانتن خاخکرے شوی دا دا مرہوم خور روبین آیاسین وائی کے حوی پا لاہور کی دا مری تدفین کولواری ولے دا وس نل رولو لوجی ہے اداکارہ حل تک کے خاخکرے دا ملک تا دا مری رولو لپا رہے حکمتنا دا مرستے اپیل ہم کرے دے دا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ملکی دا شٹ ڈاؤن ختمو لپارا کانگریس سرا دا ڈیل اعلان کرے ٹرمپ ویلی چے ڈیموکریٹ سرا دا شٹ ڈاؤن آریزی خاتمے لپارا سمجھوتا شوی دا ملکن کی بیچیو ہسپتال ہے بدگرام عملے خیبر نیوز ٹیم دا کوریج نامنا کرے دے ہسپتال کے ڈاکٹران موجود ندیو انتظامی کارونا کلاس فور چلوی ڈی ایچ او سرا درابطے باوجود ہم دا خیبر نیوز دا ٹیم سرا نامناسب رویہ خپل کرے شوی دا بیچیو ہسپتال دا ایم این اے کور سرا نیز دے رے خپل کتن کی اوزل بیا خبر کرو ملکن کی بیچیو ہسپتال ہے بدگرام عملے خیبر نیوز ٹیم دا کوریج نامنا کرے دے ہسپتال کے ڈاکٹران موجود ندیو انتظامیہ کلاس فور چلوی ڈی ایچ او سرا درابطے باوجود ہم دا خیبر نیوز دا ٹیم سرا نامناسب رویہ خپل کرے شوی دا بیچیو ہسپتال دا ایم این اے کور سرا نیز دے رے تفصیل باخلو دا خپل ہمکار عمران زریاب نا جی عمران زریاب تفصیل راکے ولی رکھو رجنا منے کولے جی بالکل نن دا خیبر نیوز کما دیگری پروگرام دے مونگ آگے دا کوریج دا پارا تانے بدگرام ترالو دلدگی او بی ایچو اسپتال دے پاگے مان دی خلق دیزیا شکایت کری دا برکسمت اسپتال لے کم چی دے ایمینے دا پاکستان تے ریکن صاحب ایمینے دے رکبر دا پور سکتا دیوال پا دیوال دے دا نظر نگل کلی ایوی ایٹوڈی پروس دے دلدگی مگرادو آگے کوریج مکو کہ دیات نشتا دے دلدگی کم دا اسپتال انچار اچھی دے ڈاکٹر دے آگا نشتا دے آو دیسی شکایت پماخا مخی ترازی کہ ڈاکٹر نرازی آگا دا خپلی مرضے ڈیوٹی کری آو نو پاس وہ وجہ مانی مونگا دلتا کرا لو مونگا کوری شورو کو نو کم دلتا کلاس پور کی آگوی دمنا دا کیمرے آگستو کوشش شنو کلالا مونگا کسی تپری نخو تو مونگا سی دروازہ بند کرالا آو آگوی روائی کہ مونگا ڈاکٹر اجازت نشتا دے تاس تا بلکل کوری اجازت مونگا سی ترکوالے مونگا دا دی ایچو سرا رابطہ اکلالا
هغه موږ ته وویل چې خیر تاسو د ډاکټر ذکر مه کوئ چې ډاکټر نشته دی خو خیر تاسو ته به اجازه درکړی شي. د هغې باوجودو موږ چې کله کوری شروع کړو نو هسپتال کومه عمله چې ده هغوی ته د هسپتال انچارج د لخوا هدایت درکړو چې دا ټیم د هسپتال نه وباسئ. هغوی موږ په زبردستۍ را وویستلو هسپتال نه او اوس چې دی موږ دې ټیم ولاړ یو خو لا تر دې دمه نه د مکمسیت چارواکي دلته کې راغلي دي نه مسئلے کی سپیش تو شویرے جی. عمران سر آپ دا رہتا ہوا ہے چھے ہسپتال کے دا وقت کم کسان موجود دی تاسو آئے چھے کلاس فور دی کلاس فور سوئی ولی تاسو نپلی دی کورے ستا آیا دا محکمہ صحت لخواور تا صدا سے قسمہ ہدایات جاری شوی دی چھے ہسپتال ہونے تو با میڈیا نپرے دے جی بالکل زبتا صدا ہوئی ماں کی وائی دا میڈیا کی خیبر نیوز دی چھے اگر دا وڑے وڑے اوغٹی مسئلے چھے اگا راپورتا کبھی او حکومت ایوانون تے رسوی نکر چھے خیبر نیوز پنور علاقوں کی کوریج کئے خلق وقت دے عزت پر نظر گوری خود دلتا کی ڈاکٹر نشتا دے سہولیات نشتا دے زنانا او معشومان مریضان نازی او آخ دا ہوئی دا پڑگنگ شمیر ماندی اس وڈیٹ چیزن کی موجود تھی مسئلہ دلتا کی دادا چی دلتا کی کم دا اسپتال کلاس فور تھی او دا ڈاکٹر بزی آگوی آگا کم ٹریٹمنٹ چی دے آگا آگوی کبھی نو آگوی ہوئی چی دا خبر آپ خیبر نیوز ماندی نشر نشری چی کم دا ڈاکٹر آگا متبادل کار چی دے آگا کلاس فور کبھی جی. ډیره ډیره مننه عمران زریاب د مکمل تفصیل را کولو خپل ګتون کی خبر کړو د ملکند بی ایچ یو هسپتال بټاګرام عملی خیبر نیوز ټیم د کوریج نه مننه کړی دی. هسپتال عمله کې چې کوم کسان شامل دي هغوی د خیبر نیوز ټیم سره نامناسبه رویه خپله کړې ده. خیبر نیوز ټیم یې په زور باندې د هسپتال نه بهر کړی دی. دا وخت د خیبر نیوز ټیم دا ہسپتال نہ باہر موجود دے. بی ایچ یو ہسپتال دا ایم این اے جنید اکبر کور سرا دیوال پا دیوال دے. مونگ دا ایم این اے جنید اکبر سرا دا رابطی کوشش کرے دے ولے دا ہغوی چیکمے ٹولے نمبری دی ہاگا بند راضی نو ریسپونڈ راضی. پلکتن کی اوزل بیا خبر کرو ملکن بی ایچ یو ہسپتال احبت گرام عملے خیبر نیوز ٹیم سرا نامناسب رویہ خپلا کرے دا ہغوی دا کوریج نمانی کری دی. ہسپتال کی ڈاکٹران موجود نو پا دے شکایت باندے دا خیبر نیوز ٹیم دا ہسپتال کوریج کول غختل ولی انتظامیہ کی چکم کسان موجود دی زمونگ دا ہمکار تر مخد اگا کسان کلاس پور دی او حقوی دا خیبر نیوز ٹیم دا ہسپتال نا پا زور باہر کرے دے او نامناسبہ رویے ور سرخ پلک کرے دا دا ہسپتال دا ایم این اے جنید اکبر کور سر نیز دے دے دیوال پا دیوال دے. مونگ دا جنید اکبر سیب سر دا رابطے کوشش کرے ولی دا حقوی ٹول نمبر بند رازی. مریض تا غلط انجیکشن لگولو دا حقی پا نتیجہ کی دا مریض لاس کٹ کے دو پا جرم دا خیبر ٹیچنگ اسپتال پی خبر ڈائریکٹر او میڈیکل ڈائریکٹر اہدون علی رکڑی شوی دی. انکوائری کمیٹی لخوا جاری شوی ریپورٹ مطابق کیٹی ایچ کے دا شوگر مریض احمد فراز تا غلط کے نولا پاس کرے شوی وا چی پا نتیجہ کی ہے حقی تا انفیکشن شوی وو چی لوجی دا حقی لاس کٹ کرے شوی دی. انکوائری ریپورٹ کے دا ہم ویلی شوی دی چی دا پیخا دا خراب منیجمنٹ او غیر معیاری ہیلتھ کیئر نتیجہ وا. انکوائری ریپورٹ کے دا کیٹی ایچ پر ڈائریکٹر او میڈیکل ڈائریکٹر خپلی زیموارے پر صحیح توگا نتر سرکولو تور لگولے شوے او دوانا چارواکی دا خپلو دونا لرکولو سفارش شوے وو. انکوائری ریپورٹ مخیطرات لو روستو وزیر صحت ڈاکٹر شام نام اللہ خان دا کیٹی ایچ ڈائریکٹر او ڈیپٹی ڈائریکٹر پر سمدستی توگا دا دونا لرکولو حکم جاری کرے دے ویلی دی چی پنوی پاکستان کے با ڈیوٹے کی غفلت کون کی پہس صورت معاف نکڑے شی. پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل د خیبر پختونخوا محکمہ صحت کے د دری دیش ڈاکٹرانو ڈگریان جالی گرز ولی دی. د پی ایم ڈی سی یعنی پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل لخوا جاری شوی دستاویزات تر مخا ضلع شانگلہ کی پنزہ ملکن کے سلور سوات اور اپر دیر کے یو یو جالی ڈاکٹر انکشاف شوی دے. د غرنگ ثواب او لوور دیر کے درے درے او ہری پور کے د یو جالی ڈاکٹر انکشاف شوی. د پی ایم ڈی سی چارواکو تر مخا غوی د جالی ڈاکٹرانو په حقلا متعلقہ ڈی ایچ او خبر کړي ولی د پنزم یاشتو تیرے دو باوجود محکمہ صحت قسمہ کا روائی نہ رکھرے. بلخواہ دا صوبائی وزیر صحت معاونی خصوصی جواد آصف ویلی دی چھے دا جالی ڈاکٹران و خلاب با دیر زر کا روائی اکڑی شی او دا ہوئی ٹول تفصیلات با انٹی کرپشن تا حوالہ قبلی شی.
FIA دوبئی کے دا خیبر پختونخوا سره تعلق لرونکي وصل وخت کسانو اساسو په اړه تحقیقات شروع کړي دي. FIA مطابق 22 کسانو ته نوټس هم جاری کړی شوی دی. د FIA ذرائع وایي چې دوبئی کې غټ اساسې لرونکي د خیبر پختونخوا وصل وخت کسانو کې 22 کسانو ته نوټس جاری کړی شوی دی او باقی پاتې کسانو ته به هم دوه یا درې ورځو کې نوټس جاری کړی شي. FIA ذرائعو دا هم ویلي دي چې د ټولو کسانو اساسو متعلق ټیمونه تشکیل کړی شوی دي او تحقیقات روان دي. تحقیقاتي ټیمونه بعد د دې کسانو د اساسو ذرائع معلومولو لپاره تحقیقات کوي. ملکی سیر او سیاحت ته وده ورکولو په حکله د خیبر پختونخوا سینئر وزیر عاطف خان او وفاقي وزیر فهمیدا مرزا خبری کانفرنس کړی. ویلي دي چې نړۍ کې د پاکستان مثبت امید جوړ شوی دی. ویزه پالیسۍ کې د نرمۍ مقصد سیلګرۍ صنعت ته وده ورکول دي چې ورسره به ملک ته مالی فائدې هم ترلاسه شي. دا خبرې دوی اسلام آباد کې پریس کانفرنس په وخت کړې دي. د فهمیدا مرزا وینا وه چې د ملیشیا د 40% ریوینیو سیلګرۍ نه ترلاسه کیږي. د پاکستان په حکله د نړۍ په سوچ کې مثبت بدلون راغلی دی او د ولس مسلې هوارولو لپاره کوششونه روان دي. فهمیدا مرزا دا هم ویلي دي چې ویزا پالیسي نرمولو مقصد سیلګرۍ ته وده ورکول دي. وزیر اعظم د ویزو NOC په حواله هنګامي اجلاس رابللی و. په دغه موقع د خیبر پختونخوا سینئر وزیر عاطف خان ویلي دي چې مخکې د ملک حالات سازگار نو وو، ولی اوس مکمل امن راغلی دی. د وفاقي حکومت لاړه د سیلګرۍ لپاره اقدامات دستای نیولې دي. عاطف خان دا هم ویلي دي چې د سیلګرۍ سره به ملک په وقار کې اضافه کیږي او ورسره به بهر ملکونو نه پیسه هم پاکستان ته راځي. د افغانستان رواني کشالې پایدار حل راوستلو لپاره قطر کې د طالبانو او امریکني نمائندګانو ترمنځ د مذاکراتو پړاو نور هم غځولی شوی دی. 15 ورځې دوران شوي خبرو اترو کې د امریکني فوجیانو په انخلا، قیدیانو تبادله او د بلیک لیست نه طالب مشرانو نومونه لرې کولو په معاملو خبرې اترې شوي دي. د مذاکراتو مرحله به نن هم جاري وي. د قطر سرخار دوحه کې روان مذاکراتو کې د امریکي 11 کسیزه وفد ګډون کوي چې مشري افغان مفاهمتي عمل لپاره د صدر ټرمپ استازي زلمی خلیل زاد کوي. دغه رنګ د طالبانو د قطر سیاسي دفتر 8 کسیزه وفد هم د مذاکراتو کې برخه اخلي. بهر ملکی خبري ادارو د طالبانو د سرچینو په حواله ویلي دي چې د خبرو اترو دا عمل د پرمختګ په لور روان دی او همدغه وجه ده چې د مذاکرات بنن هم په شپږم ورځ جاري وي. خبري ادارې زیاتوي چې تر دې دمه شوي مذاکراتو کې بلیک لیست نه د طالب مشرانو نومونه ویستلو، افغانستان نه د امریکني فوج انخلا او د قیدیانو تبادلې په شمول په نورو مهمو معاملو خبري شوي دي. بلیټن کې نور خبرونه او رپورټونه هم لرو. خدای وړې شان د مینه پس خیبر نیوز سره.